इस वीडियो में कोरोना वायरस से सेहतयाब एक मरीज कोरोना के हवाले से अपना तजुर्बा बयान कर रहा है और ये वीडियो पश्तो ज़ुबान में रिकॉर्ड की गई है। आउज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ज़मानु फ़ज़ल ख़ालिक ते उज़ो पो द मिंगोर स्वात सिदुन के मा तो अंग्रेज़ी अखबार डॉन सर लिकल कौमा कल छे द कोरोना वायरस वबारा नो बाई छे मुंगा एहतियात शुरू को खुबिया द रोजी कम छे आखिर नहीं हफ्ता वाह आगे की लॉकडाउन डेर ज्यात के बाकी नरमी रहा और डेर ज्यात डेर ज्यात गणा शो पिंगवार की अमुंग रोजाना मिंगवार तलू अल तब सौदा गानी को लिखल कार बेको नो प दग दौरान के प 21 मई چې اختر تلا دو درې ورځې پاتې وې ما ته ډېر زیات تیزه تبه شروع شوه او ورسره دردونه وو نو په هغه ټایم کې خو زه نه پوهېدم ما خپل چې کوم پینډال مختلف دغه هغه کول خو هغه زما سیمپټمس چې وو نو هغه د څلور پنځه ورځې بعد نور زیات شو او زما چیسټ او مرۍ دا هم خراب شو او ورسره ورسره زما خېټم خراب شو نو ما ته شک شو چې یاره دا کورونا کووېډ 19 کېدای شي نو زه سیدو ګروپ آف ټیچنګ هاسپټل ته لاړم هلته ما ټیسټ وکړو سواب مې ورکو سبا لا زما ټیسټ راغی او هغه پازیټیو نو بس د ډاکټرانو د هدایت مطابق ما ځان کور کې کوارنټین کو او آیسولیټ مې کو او بس خپل احتیاط مې شروع کو خو په دې منځ کې عزت و درې ورځې زما تبه قابل برداشت وه خو چې کله دا اومه اتمه اومه ورځ راغله زما ته مرض نو زما انتهایی ټمپریچر زیات شو 103-104 پورې لاړو او زما ډېر زیات دردونه شو نو هغه دونه شو چې زما د قابل زما د برداشت نه وتل ما نشو برداشت کولی خیر اومه اتمه نهمه ورځ پورې زما انتهایی تکلیف و ما ته بیا د سا د چیسټ او د مرۍ تکلیف ډېر زیات سوا شو په دې دوران کې ما ته زما په دې مخ باندې په دې ویښتو چې کوم د ویښتې زما ګیر اثر په دې کې ډېر زیات داسې فیل کېده چې یاره څوک پستنې وهي دا ډېر سپور کېدو او مخه دار سه نو یو ورځ ټایم په کې داسې راغلی وو چې یاره ما د شپې چې کله اتمه شپه وه نو زه ډېر زیات ګډوډ وم نه پاسېدې شوم نه کېناستې شوم او شپې یوازې وم زه پکې گزار شوی وم بې هوشه شوی وم خو بیا هم ذهني طور باندې ما د هغې هغه مقابله کوله او ما په ذهن کې وچ یاره زه به انشاءالله دا مرض دغه کومه د احتیاط سره سره به ما د ډاکټرانو د هدایت مطابق پینډال ګولۍ درې ټایمه خوړې دوه او ورسره به مې ایزیترومایسین چې کوم انټي بایوټیک دي د سینې دپاره هغه مې شپږ ګولۍ خوړلې وې او داسې ورسره ورسره ما به د ادرکو چای ډېر څکو هغې سره به زما ریلیف کېدو ما به باپ اغستو سټیم هغې سره به زما ډېر ښه ریلیف کېدو او ورسره ورسره به ما طاقت دعاني استعمالولې باید چې زما د خولې خوند ډېر خراب و په اوله کې یا په دې نهمه ورځې پورې او ما سره ته زړه نه کېده خو ما به بیا هم کوشش کوو چې څه وخورم نو په دې منځ کې ماته نفسیاتي مسلې هم راتلې ځکه چې زه یو آیسولیټ وم یو د ټولې دنیا نه بهر وم یو ډېر زیات ناجوړه وم او چې کله به مې په فیسبوک باندې وکتل چې یاره د کورونا د وجې نه سوري د کورونا د وجې نه کسان مړ شو پلان کې زما پکې دوه درې اشنایان مړه شي نو زه ډېر زیات په هغه ټایم کې زما مورال لک ډاون شوی وم او خپ شوی وم چې یاره دا خو د خلکو ژوند هم اخلي خو خیر ما خپل هغه احتیاط برقرار ساتو او د کور نه زه ډېره لږ تله وم خوراک به مې ډېر زیات په طریقه کو چې کوم لوښي کې به مې خوراک وکړو هغه به مې بیا ډېر وینځو به مې سینټایز به مې کو او بیا به مې په طریقه ورکو او نه هم ورځ پورې زما تکلیف انتهایي زیات و زه په خپل ځاني لکه لاته به د سا مسله ډېر خو د ډاکټرانو مطابق به زه ما عمل کوم نو زه به هغې سره لږ ګزاره به مې کوله نه هم ورځې نه بعد چې لسم سحر راغې نو زما طبیعت کې ما ډېر زیات بدلون ولیدو او زه لږ ریلیکس شوم او د هغې نه بعد خو په د زړه باندې مې سړوبي ډېره وه
دردونه او تبه کمیدل شروع شونو نا لسم یو لسم او دو لسم ورځې پوری زما تقریبا ټمپریچر چې هغه او دردونه چې کم شو سینه کې لګ لګ مسله وا خو هغه د 14 ورځو کې بیا هغه هم کنټرول شو بیا چې کله ما ته فیل شو چې یاره 14 ورځې زما وشوې او ما ډاکټر صاحب ته ټلیفون وکړو نو ما یاره زه ښه یم ټیسټ کول غواړم نو هغه ما ته چې یاره خیر دی ته دوه درې ورځې نور وباسه او بیا راشه ټیسټ به وکړو نو ما د خپل ښه کېدو نه وروسته چې ما د لسمه ورځ چې زه کله ښه شومه یا زما ټمپریچر او دردونه ختم شو د هغې نه یوه هفته بعد ما بل ټیسټ وکړو او هغې چې کله ریزلټ راغی نو هغه ماشا الحمدلله هغه د هو نیګیټیو و خو بیا هم ما ته ډاکټر و چې یاره ته به نه لس پنځلس ورځې بیا هم احتیاط کې نو زه اوس الحمدلله زما 20-25 ورځې وشوې ته کله نه چې سمپټم شروع شي دي او زه اوس ماشاءالله ښه یمه لږ ډېر پکې بهر ته زما خپل کارونه پکې هم لږ ډېر کومه خو زما اوس هم لږ لږ ټوخی پاتې دی نو ډاکټرانو چې دا به ښه شي زه په دې کې د ټول نه زه دا ګڼم چې یاره دلته ډېر خلک دا ډېر زیات لایټ اخلي سیریس یې نه اخلي وایي چې یاره دا یو اسې گپ شپ ته نو زه مشه را دا گپ شپ نه دیم ډیر زیاته سخت ته تیر کړه دا مرز ډیر په اسانه باندې خلک ټیکل کول شي چې احتیاط کوي لاست ډیر ان زی سوشل ډیسټنسینګ کوي او سینټایزر یوز کوي ماسک یوز کوي نو د دې نه مطلب دا دی چې خلاصې ممکن نه ده خو موږ میډ په کار چې ډیر سیریس واخلو په ډاکټرانو د هدایت مطابق هغه باندې عمل وکړو ډیر مننه